درنو هیوادوالو موږ د خپل پیشرفت لپاره خورا زیات کورني امکانات لرو. دا کورني امکانات د زمانې غوښتنې په کتاب او د هغه په لومړۍ ذمه کې شول شوي دي. لومړی باید د خپل کورني امکاناتو څخه کار واخو. د انتخاباتو په باب زما نظر دا دی چې دومره په زرهاوو انتخاباتي حوزې دې نه جوړېږي، فقط د ولسوالیو او د نواییو په مرکزونو کې دې جوړ شي. یو سلسله امتیازات لومړنیو کسانو ته چې هغه انتخاباتي حوزې ته راځي ومنل شي. د سیل په شان به دا خلک ورته راروان وي و انتخاباتو ته، او هلته به ګډون پکې، خصوصا ملا صاحب ته چې دی انتخاباتو ته خلک تشویقي یا د ده میرمن چې خلک تشویقي هغو ته دې یو څه امتیازات ومنل شي. په خپله خلک انتخاباتو ته راځي، هلته رایګیري ته کښېني او په دې انتخاباتو کې ګډون کوي. راغلو ودې ته چې جنګ څنګه ختمېدای شي، تر څو چې موږ د دغه اویا طرحو پر اساس چې د زمانې غوښتنې کتاب او د هغه په زمایمو کې لیکل شوي دي، د هغو څخه دولت کار وانخي، ملت کار وانخي، او خلکو ته تر څو چې کار دلته ایجاد نه شي، مصروفیت ایجاد نه شي، دا جنګ نه سړېږي. لومړی باید د کار لمن خلکو ته پراخه شي. چې خلکو ته مصروفیت پیدا شو، بیا د کار د جنګ د سطح راټیټېږي او داسې شرایط برابر شي چې په اسانه ډول هر افغان او د نړۍ هر وګړي ته په افغانستان کې د پروژو په تمویل کې د سرمایه ګذارۍ دپاره لار هواره شي، او هر څوک وکړای شي چې د خپلې سرمایې سام په اندازه باندې ګټه واخلي. د دې لپاره ما خورا مهمې طرحې د زمانې غوښتنې کتاب او د هغه په زمایمو کې نشر کړي. دولت ته مې هم وړاندیز کړی چې پر دغو طرحو یو کنفرانس جوړ کړي، مګر په تعصب سره چې دا کنفرانس ته توجه نه ده شوې.